دفاع وزارت په کابل ښار کې د هوایی مدافع سیستم فعال کړ. د افغانستان دفاع وزارت په کابل ښار کې د هوایی مدافع سیستم فعالولو خبر ورکړی. د دفاع وزارت مرستیال ویان په ود امان نه نیک شنبه امریکا غږ ته وویل چې دغه دستګاه اوس مهال فعاله شوې ده، خو ښاغلی امان د پوځي اسرارو له امله په دې اړه له جزئیاتو ورکولو څخه ډډه وکړه. دفاع وزارت ویلي چې دا راکټونو او میزایلو د دپې لپاره په نړۍ کې د تجربې په بنسټ خورا ګټور ثابت شوی سیستم دی. د افغانستان دفاع وزارت تیره شپه په یوه اعلامیه کې هم ویلي وو چې ټاکل شوی د هوایی مدافع سیستم د شپې 2 بجې فعاله شي، او د کابل اوسیدونکو څخه یې غوښتي وو چې د غږ په اورېدو اندېښمن نه شي. په اعلامیه کې راغلي وو امنیتي سکتور او افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه د خپلو خلکو او خاورې د دفاع کولو د سر په بیه چمتو دي. دغه سیستم هم د همدې موخو له ډلې دی چې پر جګړهییزو احضاراتو مثبت اغیزه لري. په کابل کې د هوایی مدافع سیستم پر داسې مهال فعالیږي چې تر دې مخکې د کابل ښار مهمې سیمې تر توغندیزو او راکټي بریدونو لاندې راغلي وي، چې له امله یې ملکي مرګژوبله هم رامنځته شوې وه. که څه هم د افغانستان دفاع وزارت د دغه سیستم د فعالولو د ځای په اړه څه نه وایي، خو ویل کیږي چې په کابل کې د حامد کرزي په نړیوال هوایي ډګر کې فعال شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د امریکا لخوا ترکیې ته د کابل امنیتي چارو مسؤلیت سپارلو په اړه هم خبرې روانې دي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوه، ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.